یو دغه سړی نه دی دا هم عجیبه شی دی او بل مې دا زړګی نه دی دا هم عجیبه شی دی بریتو کې مې ونښلي سخت په عذاب یمه بریتو کې مې ونښلي سخت په عذاب یمه یار ستا میخکې نه دی دا هم عجیبه شی دی خر وي د هیڅ شي نه وي جانوم شي جانانوم شي خر وي د هیڅ شي نه وي جانوم شي جانانوم شي یاره دا تندی نه دی دا هم عجیبه شی دی ډېره مننه خر وي د هیڅ شي نه وي جانوم شي جانانوم شي یاره دا تندی نه دی دا هم عجیبه شی دی نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ای نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا هم عجیبه شی دی نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا هم عجیبه شی دی او پلار جدا د زوی نه کی رور جدا د خوره کی پلار جدا د زوی نه کی رور جدا د خوره کی پوله او پټی نه دی دا هم عجیبه شی دی پلار جدا د زوی نه کی رور جدا د خوره کی پوله او پټی نه دی دا هم عجیبه شی دی او ما او تا ته نه ګوري بس خو شرارت کوي ما او تا ته نه ګوري بس خو شرارت کوي ستا د لاس بنګړی نه دی دا هم عجیبه شی دی سای پکې ډوبه ده مړ بشي صاحب پکې سای پکې ډوبه ده مړ بشي صاحب پکې خار او بل پردی نه دی دا هم عجیبه شی دی دوه شعرونه نور وام زوړ غزل دی چې د کپرای کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي د کپرای کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي بل ستا دا مړه مړه کتیده نه دي دا ښه نه دي د غټو بل ستا دا مړه مړه کتیده نه دي دا ښه نه دي او د غټو سترګو نه دې زار شمه دا ډېرې ښې دي خو بس پکې دا تور رانجه نه دي دا ښه نه دي مونږه په ځمکه باندې یو بل مړه وو د دې څه وکوي ستاسو سپوږمۍ ته ختیده نه دي دا ښه نه دي او په بخښنې سره د استادانو نه چې ښکلی باچا کې او بدرنګ له ښه سزا ورکوي ښکلی باچا کې او بدرنګ له ښه سزا ورکوي استاجي دا سبق ښودنې دي دا ښه نه دي ډېره مننه ښکلی باچا کې او بدرنګ له ښه سزا ورکوي استاجي دا سبق ښودنې دي دا ښه نه دي یو ورځ به مړې لویه لار کې چا وجلې به یې ستا دا بېځایه ودرېدنې دي دا ښه نه دي هغسې نه یې اوس قسم دی بدل شوی ډېر صاحبه اوس درته کاتنې دي دا ښه نه دي ډېره مننه راباندې بد لګي د شور نیمه بیمار سړی یمه د زور نیمه مکوه صابرانه چټو باسي مکوه صابرانه چټو باسي هر څه کوه خو د پیغور نیمه اوس په ډېره مننه اوس په د کور په ګوټ کې ژوند کومه نور د محفل د ټنګ ټکور نیمه پلار رانه لاړو د مور هم نه شومه رور رانه پاتې شه د خور نیمه صاحبه څنګه به دې نه یادوم څنګه به تا پسې نسکور نیمه ډېره مننه